د ویخي په یو خوب کې مینو خیال را پورته شوه تعبیر زنګوم لکټال را پورته شوه مهدی په مقابل کې د دجال را پورته شوه او زما په دین نظام باندې یو سوال را پورته شوه بلار په ولاو په سړک جاگیرداری دا د هر چانه جوړ شوه د ملک جاگیرداری دا د خټو د بیګار او د کندک جاگیرداری دا د جنگ دا شرګندو په ټوپک جاگیرداری دا نو د چا په دسترخوان چې په یو وخت کې څومره بیاج دی نو دومره د غریب د لوږې ټول عمر علاج دی طبقات تی تضادات تی اگری نگری د لوم راج دی اے دې ته که څوک وایي چې سماج دی دا سماج دی نو زما د دې سماج د بدلولو منصوبه ده زما سره په تاسو کې د چا چا اراده ده که ګز وهلی کېږي که سپق وهلی کېږي خو دلته کې د هر کمزوري حق وهلی کېږي د حقې په خبره پسې پړق وهلی کېږي عظمت ته سړیتوب دلته په شړق وهلی کېږي نو نظام څه دی په شمار کې د راغلي ککرو دی نظام څه دی د دغه سو مړو سړي خورو دی نظام څه دی د دیو لاسه او زمونږ د مرو دی نظام څه دی په پوست کارپیټ د هسې مشورو دی نو قسیم د نیکونو او دنیا هر څه غلط تي کوید دی که ګوسپل دی که مونیا هر څه غلط تي تاریخ خودی خدای ډک کی پسند کیا هر څه غلط تي او د دې نظام تادی مادی ګونیا هر څه غلط تي نو زما د دې ګونیا د سمولو منصوبه ده زما سره پتا سو کی د چا چا اراده ده چا د خپل دولت او سرمایې نه بوت جوړ کړي دی چا د خپل جاګیر او مرتبې نه بوت جوړ کړي دی چا د قام قبیله او عقیدې نه بوت جوړ کړي دی هر سړی د خپلې نظریې نه بوت جوړ کړي دی چا د خپل پټکی د قرقری نه بوت جوړ کړي دی چا د نام نهاد عمامی نه بوت جوړ کړي دی چا د خوشامندو د سیلې نه بوت جوړ کړي دی چا د زور او غصب د قصې نه بوت جوړ کړي دی نو ریچ پریچ کول به غواړي دا وهم او دا بوتان زما بوتان او ستا او د هر چا بوتان دغه د پریب او د دروغو د انا بوتان نه خای پشپکی په عین کې د رڼا بوتان نو زما د دې بوتانو ماتولو منصوبه ده زما سره پتا سو کې د چا دې مهرباني مهرباني یا حاجی حج دی مبارک شه خو نه هر نه اینه هر کال دی حج دی خو بیکوره در پدر نه ویني لار کوسه کې خپیاب لخپی او سرتور سر نه ویني ګنا دی ویني د غربت د وبا غر نه ویني او استاد سرود د محفلونو نه قربان خانجی لکونه شنې قودی نه چکی په یو آن خانجی چرته په خیال کې دی راغل دی غریبان خانجی استا کوټیز د ټوک ډوړی دی پارمان خانجی نو په یو نیم بنیادم باندې سبل شانت نیستی دا او په یو نیم بنیادم باندې شبل سنت هستی دا د چا ماړه ارګیس خادي پچا باندې قاتی دا او اختیار خبره دا د ذاتی برخه زیاتی دا زما د دې زیاتی مال دی شلو منصوبه دا زما سره پتا سو کې چا چا اراده دا مهرباني جی نو اچا چې وی چې وخت برازي کله برازي په مونږ چې شنه راوټو کیږي هله برازي زمونږ د ست تدبیر او د عمل برازي کوم بداسي ناس یو پخپل برازي نو د عقل او شعور په بیاری کار شروع شوه د خلکو د وجدان په تیاری کار شروع شوه د دې موجوده حال په تباهي کار شروع شوه او د بل نظام د پاره په شپېلۍ کار شروع شوه د خپل اعظم پخپل اعظم ولاړ یو څوک کپری می پکار دی سپرغی سپرغی سړی لکه بسری می پکار دی یوازې خو خدای خدای سو ملګری می پکار دی ملګری می پکار دی خو کمری می پکار دی زما د بل بنیاد دی خودلو منصوبه ده زما سره پتا سو کی د چا چا اراده نابود شو تورانه که تود خورک لویشتا پا گولم که ناسته نشی لولک لویشتا زمونگ زندگی هم کنجیلک لویشتا بدلون داسی چی خلاص شی دازمک لویشتا بدلون چی اډانه روح شعور وی او وجدان وی بدلون چی اساس او مرکزی نقطه انسان وی بدلون چی پکی یو موټه د ځمکه او اسمان وی بدلون چی بنیاد د ژوندانه ساز و سامان وی بدلون چی اهلیت پکی معیار د مرتبی وی بدلون چی ازادي پکی د ژوند د وقیدی وی بدلون چی احترام د انسانانو د رشتي وی بدلون چی تقدس پکی د شال او لپټی وی زما د دې بدلون در اوستلو منصوبه ده زما سره پتا سو کی د چا چا اراده ده بل بندې چې د پنجو نه بخلاص شي د تور او پیغور زمکا جنت کې به بدل شي د دوزخ غوندې اور زمکا چې شاړي پکې نه دي چا د پلار او د مور زمکا چې هر سړی له ورکړه شي د کر او د کور زمکا چې هر سړی مور موړ پټ وي زکاتونه پکې نه وي چې سوال او سرسایي او خیراتونه پکې نه وي صابون او مولدیګان او اسخاتونه پکې نه وي د هر کور ځان له جمعاتونه پکې نه وي د ظلم او د جبر نسلګۍ را پیدا کیږي په خلکو کې احساس د کمترۍ را پیدا کیږي د عدم مساوات نه محرومۍ را پیدا کیږي او بیا د محرومونو تباهۍ را پیدا کیږي نو تعمیر لمی داشته د ورانولو منصوبه ده زما سره پتا سو کی د چا چا اراده ده اخیری بند چې اسی په تنقید او په غندلو باندې نه کیږي تش په احتجاج ریکارډ کولو باندې نه کیږي خیرو په کنزلو باندې نه کیږي
حق په خوار پیړه قخله غختلو باندې نه کیږي چاته په سوالونو مينتونو باندې نه کیږي ژوند تش په سلګو او په اهونو باندې نه کیږي خپل مرام ګټل خو په خوبونو باندې نه کیږي نه کیږي شمال په ویرونو باندې نه کیږي نو چرته دې ملنګ دا کوړی را خبر کوي څه شو د مومندو کاکا جی را خبر کوي تور چې وحی پقیر پیر را خبر کوي خلک محمد جان نومي غازی را خبر کوي د سر نه مې دانګلی دی او خدای ته مې اسره ده او پتاسو کې د چای نه زما غوندي تاوده ده।